غرد که غبار ده خو بس خوخ می ده دا چې ستا د لار ده خو بس خوخ می ده ژوند د کوه کان په نظر ګورم سزړه چودا کار ده خو بس خوخ می ده ستا د مینې غم ته ولی ټټولم هر څوک درون بار ده خو بس خوخ می ده یا نصیحه څه پوښتې چې څه رنګه ستا په کې څه کار ده خو بس خوخ می ده ګورئ نړیوالو دا زما ولس څومره خواروزار ده خو بس خوخ می ده مونږ د اباسین د غاړې تږي یو څه عجب ناکار ده خو بس خوخ می ده.